دا شپږ شرطونه چې موجود شي دي ته متقی ویل کېږي. نو په دې بنیاد باندې الله رب العالمین د متقیانو تذکره دلته کوي. اولنه صفت دا ده الذین یؤمنون بالغیب، دا کسان دي چې په غیب او ایمان لري. ایمان په لغت کې تصدیق ته ویل کېږي، لکه څرنګه چې په ورونه د یوسف علیه السلام ته وایي وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. معنى اذا وما انت بمصدق لنا، للغه کی ایمان تصدیق ته ویل کی، پر شریعت کی د ایمان یو سو تعریفه مختلف انداز کې مختلف علما کوي. ایمان د متکلمینو په وړاندې هو التصدیق بما جاء به النبی صلی الله علیه وسلم. ایمان ټول هغه څه چې نبی صلی الله علیه وسلم په هغې راتګ کړی دی هغې باندې تصدیق کولو ته ویل کېږي ایمان. دویم تعریف بعضې اهل علم کړی دی او دا د اهل السنه والجماعه د اکثرو اهل علم تعریف هم دا دی، هو التصديق بالجنان والإقرار باللسان والعمل بالأركان. دا په ژبه په زړه باندې تصدیق کول، په ژبه باندې اقرار کول، او په ټولو اندامونو باندې عمل کول. شیخ سعدی رحمه الله هغه ذکر کوي وی التصدیق التام المتضمن لانقیاد الجوارح. التصدیق التام المتضمن لانقیاد الجوارح، دا پورا تصدیق کول دی چې متضمن دی انقیاد د جوارح لرا. انقیاد د جوارح یوازې په زړه تصدیق نه، بلکې د زړه د تصدیق سره سره ټول اندامونه به الله رب العالمین ته منقاد کړم، د الله د حکم پابند به جوړیږي، نو هلی با تا مومن جوڑے گی. بعض علماء دا ایمان تعریف دسی کڑے دے چی دا جامع تعریف دے، جامع ایمان ستا وی حقیقت مرکبت مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، حقيقة مركبة من معرفة ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم علما والتصديق به عقدا. إمام ابن قيم سبدا تعريب كيوزل بيوت متوجه شيء،
حقيقة مركبة امام یو حقیقت دی چاگه در دیرو سیزونو نمرکب دی سشه دی من معرفت ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ده پیجندلو ده هغه سنه چې رسول الله صلى الله عليه وسلم په هغه باندې راتک کړي نو هغه په خپل علم کې راوړي. دویم والتصدیق به عقدا د الله نبی چې سره وړي دي پاره به ته تصدیق هم کوي. دریم والانقیاد والاقرار به نطقا او پاره باندې به په ژبه اقرار هم کوي. سلورم والانبساط له محبتا وخضوعا والانبساط له محبتا وخضوعا چغیتا و بالکل پمینه و محبت معنی کلاو زرنی سی. والعمل به باطنا و ظاهرا او پاغیبان بظاهر و باطن عمل که او دغرنگ والرغبت الیه بحسب الامکان سونه چه ممکن و ناریتا برغبت او مینه که دا ټول کارونه چې راجم شي د الله د رسول چې سره اوړ دغه پیژندل باغه تصدیق کول داغه اقرار کول هغه سره محبت او کول هغه خپ عجزی قبلول باغه عمل ظاهری او باطینی عمل کول او هغه سره مین ساتل دا ټول چې راجم شي دي ته ویل کېدل شي ایمان. په دې بنیاد باندې د فرقو په دې ایمان کې اختلاف دی چې ایمان د څه شي نه عبارت دی. د ایمان د اهل السنه والجماعه اغیوی چه ایمان ده دریو سیزونو نا عبارت ده. اولنه جز داده چه اعتقاد پزرمان ده عقیده ساتل تصدیق کول. دویم پجبه بانده اقرار کول او دریم پا اندامونو بانده عمل کول. لو دا دری سیزونا دا دری وانا پا ایمان کے داخل دی. نو اعمال صالحہ دی ایمان جز دے و دی ایمان حصہ دا دی ایمان برخہ دا. پا دی خبر باندی ادلہ دی کتاب و سنت نزیات موجود دی چی اعمال صالحہ دا دی ایمان حصہ دا. موضوع ډیر اوږده ده خو اجمالی ته ورباندې به یې ذهن کې کینوی. اول قرآن کریم کې الله رب العالمین مونځ ته ایمان وای. رب العالمین فرمایي وما کان الله لیضیع ایمانکم رب العالمین استاسو منز نبربادی سرنگ جی امام بخاری رحم اللہ ددی مانا کری دج صلاتکم الی بیت المقدس اگر منزون اللہ استاسو نبربادی کم منزون جتاسو بیت المقدس تکری والله مانزت ایمان ویلا دی کی دلیل دی چی مونز دی ایمان برخدا اعمال پا ایمان کے داخل دی. نو ایمان مرکب دی دی اعمال و اقرار او دغرنگ دی تصدیق.
دویم استدلال چې اعمال په ایمان کې داخل دي مشهور روایت ده چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل ایمان او بضع و 70 شعبه او بضع و 60 شعبه ایمان صد پاسا او یا صد پاسا شپیت شعبه ده اعلا شعبه لا اله الا الله ده او ادنا شعبه او ضرری سیز دلاره نلره کول دی او حیا هم ده ایمان شعبه ده نگور قول لا اله الا الله ده ایمان شعبه ده و حال ده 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 اقرار ده ایواز تصدیق نده بلکه نطق ده ضرری سیز دلاره نلره کول یو عمل ده و دام ده ایمان شعبه ده نو دا دلیل دے پدی خبر چا اعمال پا ایمان کے داخل دی امام بخاری رحمہ اللہ آغا ویما دا زرو اہل علمنا دا زرو امامانو دا دین نا حدیث ویلی وما چکل حدیث ویلی دا آغا چانا با می حدیث نویل چاگوی با پدی اقرار کرے نو چی ایمان قول و عمل دے یزیدو بطاعت و ینقص بالمعصیہ طاعت من ڈیری گی معصیت من کمی گی دا دلائل دی پدی خبر بانے چی ایمان اعمال صالح پا ایمان کے داخل دیم ایمان اعمال صالحہ پا ایمان کے داخل دی دلتا دویم قول اگر دا حق خلق دے چا اعمال دا ایمان نا خارج وی اگر ازان لا درے ڈلی دی یو دی جہمیہ دویم دی مرجعہ درایم دی کرامیام جہمیہ وی چی ایمان صرف عبارت دے دا معرفت قلبینا چتاب زڑبان دے اللہ رب العالمینو پیجند رتب مومن وی کامل الیمان داغی پوڑان دے بانے کفر عبارت دے دے انکارنا امام ابن قیم رحمہ اللہ دا دوی دان نظریہ ذکر گئی نوائی چی ایمان دا دی پوڑان دی سن عبارت دی وی قالو وی قرار العباد بی انہم قالو وی قرار العباد بی انہو هو خالق و بی انہو الخلاق و هو منتہ الایمانی اقرار پا دی خبر باندی کول چا اللہ خالق دے دا دی ایمان انتہا دا امام ابن قیم رحمہ اللہ پا دی بانی بے تفریعات کئی لوازم فاسد ذکر کئی ذکا فساد دا لوازم و مستلزم دے فساد دا ملزوم لرا یوشن چی فاسد لوازم پیدا کی گی معلومی گی داش فاسد دے وید دی قول خلاصہ دا شو چی سوک دا اللہ معرفت لری واللہ پیجنی نو آغا مومن دے کامل الیمان نو آغا وی وصل سمو دو آد بلسل قبلهم وصل سمو دو آد بلسل قبلهم آداء نوح امت الطوفانی وَاسْأَلْ شِرَارَ الْخَلْقِ أَعْنِي أُمَّةً لُوتِيَّةً هُمْ نَاكِحُ الزُّكْرَانِ وَاسْأَلْ إِمَامَ وَاسْأَلْ كَذَاكَ إِمَامَ كُلِّ مَاطِلٍ فِرَعُونَ مَا قَارُونَ مَا هَامَانِ وَاسْأَلْ أَبَا الْجِنِّ اللَّعِينَ تَعْرِفُ الْخَلَّاقَ أَمْ أَصْبَحْتَ ذَا نُكْرَانِ
بذكر كيف ليبشروا ما فيهم من كافر هم عند جهم كامل الإيمان. ووصل وصل سمود سموديانونا پختنا وقاد عادیانونا بلکه داغین مخی قوم دا نوح علیہ السلامنا شیغوی اللہ پہ جاندو کنا حل فیہمو پتی کدی سے سوکو چیغا من منکر للخالق الرب العظیم مکون الاکوان شی پتی کدی سے سوکو چیغا دا اللہ رب العالمین دا خالقیت صفت نا انکار کردے واللہ نمن کردے دیکھو ٹولو اللہ منو خود اللہ سے پہ عبادت کی شریک پیدا کردے ہو دغرنگ و اذا هر معتل امام نہ پختنا وگا وصل کذا کا امام کل معتل فرعون ما قارون ما هامانی هل فيه مؤمن منکر للخالق الرب العظیم مكون الاکوان دهر معتل ذی ایمان قارون فرعون هامان چه پدی کې دې څه کوچا غد رب العالمین نه منکرو نه دا ټولو پر رب العالمین اقرار کړو زګر ډیر مشهور چې هغه تجاهل کړی دی پر رب العالمین باندې هغه فرعون دی هغه ته موسی علیہ السلام فرمای لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر اے فرعون تا ته ښه پته ده چې دا څه چې بیان کړي دا رب السماوات والارض بیان کړي قرآن کریم کې ملا وی وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا دی فرعون چې دی په دې دلایلو د حق مانې چې دی عنادي انکار وکړ حال دا دی نفس کې زړه کې یقین په دې خبره باندې و بے وی وسأل ابا الجن اللعین یا تعرف الخلاق ما اصبحت ذا نکرانی تا دی جنیاتو دا پلار نا پختنا ہوگا شیطان نا چی رب پی جانے کا رب نا انکار کے اخو رب پی جان دو لم اکن لی اسجد لبشر خلقته من صلصال من حمئ مسنون خالق تی دا تا پیدا کر دے تا تا سجدہ کم دیتے نا کم تا تا سجدہ کم ستان سوا بل چا تا سجدہ نا کم او دای ویلا رب بی ما اغویتنی ربوبیت رب العالمین من رب بی ما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقيم نو چې خبره دسی شو سوی نتیجې تا وکړه فليبشروا ما فيهم من كافرين هم عند جهنم كامل الايمان دا ټول دې زیره قبول کې بده کې هیڅ کافر نشته د جهنم په وړاندې دا ټول مؤمنان دي فرعون د دې په وړاندې مؤمن دي هامان قارون عادیان سمودیان امت لوط علیہ السلام و امت نوح علیہ السلام و بلکہ در طول و سردار ابلیس در طول مومنان دی ذکر ایمان عبارت دی معرفت قلبی نا اللہ رب العالمین منل او پدی کہ حصوں منکر للخالق رب العظیم مکوین لکوان نوم دویم قول در مرجعو دے اغیم ہوئی چی اقرار ایمان عبارت دے دے اعتقادنا دا اقرار ورل شر دے دا پارا دا اجرا دا احکام دنیاویو پا دیو جبانے بو منصور الماتوری دی دا رکن لازم ندے گر زولے ندلتم ایمان عبارت چا دا اعتقاد نو اعتقاد خود مخ ٹولو کافر لرنو دا دا کافر دا دی پوڑا دی مومنان شو درم قول د کرام یو دی هغه وی چې اقرار ایمان عبارت دی د اقرار نه چې تاسو رب په جبه باندې اقرار وکړه که عقیده دی وو که دی نو نو ته مؤمن کامل الایمان دا خبر هم د خدا مذهب هم د قران نه مخالف دی ځکه قران کریم کې الله رب العالمین د یو قوم تذکره کوي چاغی اقرار په ایمان مانے کردے او بیت قرآن و ای مومنان ندی
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. زنی د خلق ناغه دی چاگی وی منگ پا ایمان راوڑ دی پا اللہ و پا آخرت مانے و حال دا دی چاگی مومنان ندی وما هم بمؤمنین. لکی ایمان عبارت وی دی اقرار نانے اقرار خود دی کڑے ہو حال دا دی اللہ تی ایمان سلب کم. ام دغ رنگی سورة المنافقون کے اللہ فرمائی إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. قرد يولك نشهد إنك لرسول الله وبالله دروغ جندي دروغ جن ولدي چاقي ورنہ دا قول کی خودی دروغ جن نہیں دی قول خوی کڑے ہو لیکن دا قول شہادت نو شہادت کے دزڑو دا جب موافقت ضروری دی. ناول خبر ذہن کی دا کینوئی چیمان عبارت دے دا تصدیق بالجنان اقرار باللسان عمل بالارکان دا دری سیزو نے دی. لو ایمان مرکب دے مرکب دے بسید ندے مرکب دے دے دیسی زنونا ذکر اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ال ایمان بزع و سبعون شعبہ ایمان صد پاس آویا و شعبون مرکب دے. دویم خبر آغا داده چی ایمان اگه زیادت و نقصان رازی مرجعه یو ڈلد چاگی و ایمان عبارت ده صرف ده اعتقاد نا لحاظه زیادت و نقصان ورپکی نرازی اگه طول انسانان پا ایمان که برابر دی واغی وی ایزمنگ ایمان وی دی نبی دی جبریل و دی میکائیل دی ایمان پشان دیم تکہ ایمان کے زیادت و نقصان راجی دا اہل السنہ والجماع عقیدہ دادا چی ایمان کے زیادت و نقصان راجی دید پارا ادلہ دی کتاب او دی سنت نموجود دی. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائی انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا. اللہ مومنان اگر کسان دی چپ دی اذا اللہ آیاتنا لسل کی گی دو ایمان زیتی گی. گرہ قرآن کریم صراحت و گپ زیادت الیمان و ایمان زیتی گی. بل زیم اللہ رب العالمین فرمائی ویزداد الذین آمنوا ایمانا. اللہ رب العالمین دی ایمان مومنان و دی ایمان زیتی سورة الاحزاب کہ اللہ فرمائی وما زادہم الا ایمانا و تسلیما. امام بخاری رحمہ اللہ دے اتنم استدلال کردے والذین اہتدو زادہم ہدا وی ہدن پا ماند ایمان سرد ایمان زیتی گی. دغرنگی یزید ابن عمر الختمی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی الایمان یزید وینقص ایمان کی زیادت و نقصان رازی. لاغن پختن و شوچ سنگ زیادت رازی و سنگ نقصان رازی. لاغ جوابو کچکل منگ کینو دلاللہ ذکرو کو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر فتلک زیادتو ہو او چکل منگ غافل شو سہو شو
غفلت کو د الله د ذکر نه نو دغه د ایمان نقصان دی. دغه رنگی د ابو الدرداء رضی الله تعالی عنہ نقل دی، اغه فرمای من فقه الرجل ان يتعاهد ایمانه ايزيد ام ينقص. د انسان د فقاهت نه دا خبره ده چې هغه د خپل ایمان اهتمام کوي، آیا ایمان کې زیادت او نقصان راځي او کنه راځي، او که د ایمان زیاتیږي او که کمیږي. پته ولګېدله چې ایمان کې زیادت او نقصان راځي، دا د صحابه او قول. امام بخاری رحمه الله په خپل صحیح کې ذکر کوي چې ما د زرو علماو د دین سره ملاقات کړی دی، دا ټول داسې وایي چې ایمان کې زیادت او نقصان راځي. زرو امامانو د دین مرجعه چې وایي چې ایمان بسیط دی او زیادت او نقصان پکې نه راځي، اغیم د یو څو دلایلو نه استدلال کړی دی. هغه دلایل او د هغې نه جوابونه ذهن کې کینوئ. اولنی دلیل دا دی چې ایمان مرادف دی د تصدیق، تصدیق خو عمل القلب دی، په هغې کې چې دی اعمال داخل نه دي نو په ایمان کې هم نه دي داخل. تصدیق خو زیادت او نقصان نه راځي نو په ایمان کې هم زیادت او نقصان نه راځي. اولنی خبر زیادہ چې دا خبره خطا ده چې ایمان بالکل مرادف دی د تصدیق سره. ولی ځکه ایمان تصدیق په باره کې لغت عربی کې ویلې کېدلی شي چې صدقته، او د ایمان په باره کې آمنته نه ویلې کېدلی شي، بلکې آمنت به، آمن له او آمن به. نو که دا بالکل مرادف وی نو د دې استعمال به هم دقه رنګ یو شان وی. دویم، چې کله تاته یو سړی په دې حاضر امور مانې خبر در کی چې طلعت الشمس نو ته ورته وی صدقته، او داسې ورته نه وی چې آمنتا. معلومیږي دا چې دا دواړه مترادفین نه دي، ځکه وضع د احد المترادفین په ځای د آخر باندې کېدلی شي. دریم، په اعتبار د مقابل سره د فرق دی. د ایمان مقابل کفر راځي او د تصدیق مقابل تکذیب راځي. که چرته دا دواړه مترادفین وی نو د تصدیق مقابل به هم کفر راتلی او تکذیب به هم د ایمان موافق مرادف راتلی مقابل راتلی. دویمه خبره دا ده چې تصدیق صرف په زړه باندې کېږي، په اندامونو باندې نه کېږي. دا خبره هم د صحیح روایت نه خلاف ده، ځکه صحیح روایت کې دا خبره راغلې ده چې تصدیق صفت ذکر کړی دی د زړه د پاره، لکه څرنګه چې یو روایت کې راځي چې ان الله كتب علی ابن آدم حظه من الزنا فهو يدركه لا محاله. الله په بنی آدم باندې خپل برخه د زنا لیکلې ده او دا به ضرور راګیری. او به جواب کوي فزن العين النظر، د سترګو زنا چې دا آغا نظر دی، د غوږونو زنا اورېدل دي، د ژبې زنا خبرې کول دي، د لاس زنا رانیول دي، د خپو زنا مزل کول دي. بس وي والفرج يصدق ذلك ويكذبه، والفرج يصدق ذلك ويكذبه. وګوره نسبت د تصدیق او تکذیب پرج ته وشو،
معلومیږي دا چې تصدیق او تکذیب د جوارح سرم تعلق لري. دریم جواب بداو کو چې زه ټیک د ایمان په لغت کې تصدیق دا وایي. خدا خبره به نه منو کې زیاده انزمای او بل اوچت زیادت پدې کې غواړم چې هغه مرتبه د اطمینان ده. دا د تصدیق اعلی مرتبه ده لی اطمئن قلبی. نو دا رنگه د تصدیق هم زیادت راځي. وره نفس تصدیق شته خو زیادت او اعمال پکې داخل نه دي. دا صرف د زړه عمل دی خو شریعت کې پکې داخل دي کنه. ډېر کره چې لغت کې یو شی د یو معنی باندې راځي او شریعت کې پای کې زیادت وي. لکه سوالات په لغت کې دعا ته ویلې کېدلی شي خو په شریعت کې محض دعا نه ده کنه. ارکان زکات په لغت کې صفائی ته ویلې کېدلی شي قد افلح من زکاها. او په شریعت کې د عبارت دی د اخراج او طائفه من مال مخصوص على کیفیه مخصوصه. حج په لغت کې جره حج هغه لغت کې قصد ویل کېدل شي او حال دا دی چې په شریعت کې خاصه معنا ده. تیمم په لغت کې قصد وایي او په شریعت کې به خاص معنا ده. د دوانو کې به فرق دی کنه. ولهذا راجح قول همداش سی خبر همداش وا چې ایمان کې زیادت او نقصان راځي. دویم استدلال دا غي مرجعه او دا ده چې اعمال د ایمان نه خارج دی. ولی او اعمال په ایمان باندې عاتب شوی دی او عاتب مقتضی د مغایرت دی. قرآن کریم کې الله رب العالمین اعمال په ایمان باندې عاتب کړی دی. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات. دلته مرازی الذين يؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاة او عطف مغایرت واړي. جواب عطف هر ځای کې د کامل مغایرت د پاره نه راځي. عطف اقسام لري. کله به عطف د احد المتباینین په متباین اخر باندې راځي لکه خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور. زمکا عطب شوی دا پاسمان مانی دوانا متباینین دی. نور عطب شوی دا پا ظلمات مانی دوانا متباینین دی. دویم کلا ناکلا با عطب دا یو صفت پا بل صفت باندی رازی لکا ولقد آتینا موسی الكتاب والفرقان. الفرقان نم دا کتاب مراد دی. لیکن اللہ رب العالمین یو پا بل بان عطف کرده دی. دیتا عطف الصفه علی الصفه وی یو صفت پا بل صفت بان عطف کول. یا وهودن و بشرا للعالمین. وهودن و بشرا عطف الصفه علی الصفه. کله نا کله به عطف د جز په کل باندې کېږي او عطف د خاص په عام باندې. من کان عدوا لله وملائکته وجبریل او میکال. جبریل او میکال عطف شوی دی په ملائکو باندې. حال دا دی چې دا هم د ملائکو نه دي. عطف د جز په کل یا عطف د خاص په عام. کل نا کل بعطف یا و اذ اخذنا من النبیین میثاقهم ومنک ومن نوح. قرآن نبیین ذکر دے بے رست منک و نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسی بن مریم. حد آدھے دام دی من النبیین دی. کل بعطف دا مرادف و مرادف مانوی
لك وقددت الأديم لراهشيه وألفى قولها كذبا ومينا كذبا دروغتوي مينا دروغتوي عطب ده كذب فمين ماني شويده عطب ده مين بكذب ماني شويده نو معلومی گی دا چې عاطف یوازې د تضاد او تباین نه واړي. دلته چې اعمال صالحه عاطف شوي دي په ایمان باندې نو په دې دلته عاطف د جز دی په کل یا عاطف د خاص په عام. ایمان عام دی درې شیزونو نه عبارت دی، اعمال د هغې نه خاص. بے عطب دا جز پا کل و عطب دا خاص پا عام پا غزے بانے کی چیزے دے خاص دا پا رہا یو مزیت بھی پا عام لکا عطب دا جبریل و میکال پا مقام ایک ملائکو بانے ہو شوالے سکتا ملائکو دا پا رہا یو ناشنا مقام دے مرتبت دی جبریل و میکائل دا پا رہا پا ملائکو کی یا پا انبیین مانی عطف دا پینزو انبیاؤ وشوالی زکا دا پینزا انبیاؤ لالعظم انبیاء دی لوی مقام لری پا نورو انبیاؤ کی نو دغرنگی عطف دا عمال صالحا و پا ایمان مانی وشو پا دیو جبان دی چی دا عمال صالحا پا ایمان کی یو لوی مقام و مرتبہ لری فدی اعمال بان صالح د کاذب صادق د کاذب نه جدا کیږي او پدی کې سړی ته پته لګیږي چې دا په داو د ایمان کې رښتینه دی او دا په داو د ایمان کې دروغ جن دی. پدی کې اهمیت د اعمال صالحه ته اشاره ده، نو ځکه اعمال صالحه راوړل د مرجو د پاره دریم دلیل دا دی. اغه وی که چرته اعمال په ایمان کې داخل شي نو قانون دا دی چې عطف د کل انتفاده جو سره انتفاده کل راځي. نو به که یو سړی بالکل عمل ونه کی یو عمل ونه کی نو دی به کافر کیږي او دا خود خوارج او مذهب دی. دې دلیل ته یو ځل به وښ شي کې ایمان عبارت چې د دریو سیزونو نه عقیده اقرار عمل. نو به چې یو سړی یو عمل پرې خوده یو واجب من واجبات الدین پرې خوده دا د کافر شي کنه ولې ځکه په انتفاع د جز سره انتفاع د کل راځي. نو چې چا عمل ونه کړ د ایمان بالکل د منځه لاړ. حال دا دی چې دا خو د خوارجو مذهب دی. جواب کل دوه قسمه دی. یو قسم هغه کل دی چې وجود د جميع اجزا او شرط وی د پارا د صدق د کل. دویم قسم هغه کل دی چې وجود د ټولو اجزا او شرط نه د پارا د صدق په کل. یو قسم هغه کل دی چې ټول اجزا به موجود شنو اطلاق د کل به کیږي که یو جز موجود نه اطلاق د کل پنه کیږي لکه عشرتون یو کل دی. لس افراد به موجود یہ کلسو کی یوم نونو بے عشرتن و تنوی بے تسعتن و توائی. دویم قسم اگا کل دے چیز وجود دے جمیع و اجزاء و شرط دا پارا دے کل ندے لکونا یو کل دے. پس اونو زرگونو پانے لری چی یو پانے تی ورجی گنو بے سوکنو اے لکونا وس نشتا. تول خلق بوتوائی لیو نیا سوی دا ندا وی ندا خدا خوی و پانا پکی نشتنو چه پانا نشتنو ونه نشتا. ام دی جواب سور لسوکال مخ کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مبارک ارشاد کے کڑے چه ال ایمانو بزعون و سبعون شعبا. ایمان سد پاسا او یا سانگی لری سانگی دا ونی دا پاری. نو دی مبارک ارشاد که الله نبی ایمان مشابه کرده ده ونی سرا ون دری قسم اجزا لری. یو قسم آغا اجزاوی چی آغا ده منز لار نو بالکل ون ده منز زی چی آغا سٹا ده سٹا
چې سټه نه یو مثلا بلا شې سانګې پزما کبانه واچ هغه ته څوک ونه نه وای لګای دا به سانګې وای خشاک وته وای. دویم قسم هغه اجزا دي چې هغه د ونې نه یې نو ونه موجوده شو خو نیمګړې شوه، هغه د ونې خاخونه دي چې خاخونه د ونې اوی د خزان کې خلق وای نو ونه وی خو اصل لنډۍ بوچی شي بس ناقص شي. دریم قسم د ونې هغه اجزا دي چې ونه نیمګړې کېږم نه لاکن د دې ونې هغه ډول ختم شي، زینت ختم شي چې هغه د ونې پاڼې دي. دونه درې قسمه اجزا لري، یو هغه دی چې هغه ختم شي ونه د منځه ځي، دویم چې ختم شي هغه ونه نیمګړې کېږي، دریم چې ختم شي نو د هغې تزین ډول ختمیږي. ایمان هم درې قسمه اجزا لري، یو قسم هغه اجزا دي چې هغه ختم شو نو ایمان بالکل د منځه ځي چې هغه ارکان الایمان دي، شپږ ارکان ایمان: بالله، بالملائکه، بالرسل، بالکتب، بالقدر، بالیوم الاخر. شهادتین دي: شهادت د لا اله الا الله او شهادت د محمد رسول الله. دویم قسم هغه اجزا دي چې هغه ختم شي نو ایمان د منځه ځي نه لاکن نیمګړی کېږي، چې هغه شرائع الاسلام دي: روژه ده، حج ده، زکات ده. دغه یو سړی ورنه کې بالکل کافر نه دی چې منی یې اقرار پې کوي، لیکن ناقص الایمان دی. دریم قسم د ونې هغه اجزا دي چې هغه د منځه لاړ نو د دې ونې تزین د ونې ډول صرف ختم شو، چې هغه آداب او مستحبات دي. په دې بنیاد باندې دا نظر بالکل خطا دی چې ایمان بسید عبارت دی د تصدیق نه، بلکې صیق ولا دی چې ایمان د دریو سیزونو نه مرکب دی: په زړه عقیده ساتل، په ژبه اقرار کول، په اندامونو باندې عمل کول. او اعمال صالحه د ایمان اجزا دي، که دا کمیږي ایمان نیمګړی کېږي، زیادت او نقصان پکې راځي. ایمان به هغه سرمایه ده چې د هغې یو سل فائدې په ظاهر باندې قرآن کریم ذکر کړی دی. سل موږ به صرف اجمالی طور د هغې نه یو څو راواخلو. اولنۍ فائده دا ده چې د ایمان په وجه باندې انسان ته هدایت کېږي. قرآن کریم دا خبره ثابتوي چې ایمان چې دی دا د هدایت دا قرآن د هدایت کتاب دی، لیکن د دې نه هدایت هغه څوک اخیستلی شي چې هغې سره د ایمان سرمایه وي. الله وایي: هدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. دویمه فائده د ایمان دا ده چې ایمان د مؤمن یو بهترینه وسیله ده چې په دې باندې الله ته تقرب حاصلوي، او د دې په وجه باندې دعاګانې قبلېږي. په دې بنیاد باندې الله رب العالمین د مؤمنانو صفت کوي، او بیا د هغې دعاګانې نقل کوي چې دا مؤمنان هغه بهترین خلق دی چې هغوی ایمان الله ته وسیله کوي او په دې دعا غواړي: ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. يا الله من ذا يواز كون كن واورد چی ایمان طرف ته دعوت ورکو، یا الله من په ایمان راوړو نو ست دغه په وسیله باندې زمون ګناونه معاف کا. دریمه فائده د ایمان دا ده چې ایمان دا د زړونو د پاره زینت دی ډول دی. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي: ولکن الله
حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. سلورم فائدة دا إيمان دادة چيمان دا الله رب العالمين لو إحسان دي ببندگانو. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین پخپل و بندگانو ددی احسان تذکرہ گئی. رب العالمین فرمائی بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان. اے خلقو تاسو پر نبی بانے دخپل ایمان زباتن مکوئی بلکہ اللہ رب العالمین پتاسو بانے احسان کرے ستاسو ہدایت ایمان تکڑے. فنزم فائدہ دی ایمان دادا چی دا سرمایہ دا سروہ دا دنیا دیر مخلوقات بتا دا پارا دعا گانے کئی ملائک بمدل دعا کئی ویستغفرون للذین آمنون. اللہ قرآن کے والذین یحملون العرش ومن حولہ يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء الله رب العالمين مؤمنان تمغفرت وكام عام مؤمنان بمدل دعا غالي. الله ذكر كي ربنا فاغفر لنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. شبغم فائدة دادة چه دا مؤمنان و دا پارا دا آخرت عجر دے او دا آخرت عجر پا عجرن کی بہترین عجر دے. اللہ رب العالمين فرمائن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى آیت پاکرے کوئی فَلَهُمْ عَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ مُؤْمِنَانُ دَ پَارَ عَجْرَ دَ دُوِي دَ پَنِزْ دَ رَبْ دَ دُوِيمْ. او مفائدہ دادا چی ایمان تا اللہ خیر ویلے دے عزلوی خیر دے. اللہ رب العالمین فرمائی وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ آمَنُوا لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ. دا ایمان آتما فائدہ دا دا چی دی پا وجہ دا انسان دا زڑنا خوف او حزن لری کی گی. سمرا چی دا انسان ایمان مضبوط وی دمرا دا دا انسان دا زڑنا غم پریشانی او خیر لری وی. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائی فمن آمن و اصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نهم فائدة دادا چه دي ايمان پا وجبان انسان تا خيست بدل ورکولش جزاء الحسن. قرآن کریم کہ اللہ رب العالمين فرمائي وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُ جَزَاءٌ الْحُسْنًا. لسم فائدہ دادا چھ جنت انسان تا دے ایمان پا وجہ ورکولشی. قرآن کریم کہ اللہ رب العالمین فرمائین الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنات الفردوس نزلا. آئے کسان چھ ایمان راوڑ دے انہیں کامل کر دے جنت الفردوس داغوی زیدے. یو لسم فائدہ دی ایمان پا وجبان مومن تا بشارت او زیر ورکا ولشی. قرآن کریم کہ اللہ فرمائی وبشر الذین آمنون. دو لسم فائدہ دی قرآن دی ایمان پا وجبان فلاح او کامیابی حاصل ولش. قرآن کریم کہ اللہ فرمائی قد افلح المؤمنون مؤمنان کامیاب دی. دیار لسم فائدہ اغداد چمو ایمان پا وجبان دی اللہ دعذابنن نجات ورکی.
کله چې انسانان کامل ایمان په الله راوړي الله رب العالمین دوی د عذابونو نه محفوظ کوي. الله رب العالمین فرمایي ثم ننجي الذين آمنوا ثم ننجي الذين آمنوا ببل زوی کذالک حقا علینا ننجي المؤمنین. بل زم الله فرمایي چې تاسو ایمان راوړئ نو الله تاسو په عذاب اولو سقي. ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم. سوره لسمه فائده د ایمان په وجبانه په زړه کې د الله مینه او قوي محبت کینی. لکه ستا په زړه کې چې ایمان کامل وي نو د هغې په زړه کې د الله مینه او محبت هم کامل وي. او چې کله ایمان نیمګړی وي نو مینه او محبت هم نیمګړی. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي والذین آمنوا اشد حبا لله. آگسان چاو ایمان لرین و غیب محبت کی دلال رب العالمین سر زیاد دی. انزل سم فائد دادا دی ایمان پا وجبان انسان دلال سر دوستی قائمی گی. مومن دلال ولی دی. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. خبردار دا اللہ اولیاء چی دی پاغیبان بیرنی نبا پاغیبان غموی. دا سوک دی الذين آمنوا ذلك سان دي چی مان را وړه دی وکانو یتقون ایګه د تقوا صفت دی. شپاره سما فائده د ایمان دا د چې د الله رحمت انسان باندې د ایمان په بنیاد را وریږي. څومره چې د یو انسان ایمان مضبوط وي دوم رب دا انسان دا اللہ رحمتون داخل راوری گی. انسان دا اللہ پر رحمت کے داخلی گی. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائی فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَتِهِ. آنکہ سان چی ایمان را وڑدے پا اللہ او مضبوط منگولے لگولی دید اللہ پا دین اللہ باغوی پا قبل رحمت کے داخل کی. واللسم فائدہ دی ایمان پا وجہ اللہ رب العالمین گناہون معاف کی. قرآن کریم کہ اللہ رب العالمین فرمائی ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة واجر عظيم واجر كريم. اگسان چې ایمان راوړ دي عملونه کړی دي نیک د دوی د پاره مغفرت دی واجر دی. اتلسم فائدہ د ایمان په وجه باندې بند سر د الله محبت قائمیږي. سونه چې د یو انسان ایمان مضبوط وي دومره د انسان سره د الله مینه او محبت زیات وي. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي فسوف یاتی الله بقوم یحبهم ویحبونا. داسې مؤمنان به الله راولي چې د مؤمنانو به د الله سره مینه او الله به د دوی سره مینه. لسمه فائده د ایمان په وجه باندې انسان ته امن ورکولی شي. امن کم انسان چې ایمان مضبوط وي دغه انسان دا په امن کې دی. امن قرآن کریم کې الله فرمایي الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم
أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. آغا کسان چې ایمان راوړ دی او نه دي ګډوډ کړي خپل ایمانونه د ظلم سره دوی د پاره امن دی او دوی د پاره دردناک عذاب دی. د ایمان په وجه انسان د پاکیزه او رزقونو مستحق ګرځي. دا پاکیزه رزقونه الله رب العالمین هغه چا ته ورکوي چې ایمان ورپکې دی دې د پاره الله پیدا کړي دي. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائے قل من حرم زینة اللہ التي اخرج لعباده الطیبات من الرزق. پس فرمائے قل هي للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصة یوم القیامة. وایه چې څوک دی چې حرامی زینت د الله هغه چې د خپلو بندګانو دپاره یې راویستلې او پاکیزه رزقونه وایه دا د دې مؤمنانو دپاره په دنیا کې دي او په قیامت کې به د دوی دپاره خاص دي. یوویشتمه فایده د دې په وجه باندې الله رب العالمین د ځمکې او اسمانونو برکتونه راکولاوئ برکتونه برکات من السماء والارض. الله رب العالمین فرمایي ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. که چېرته د دې کلو والاو ایمان راوړې او تقوا یې کړې وی خامخا به موږ دوی باندې راکولو کړې وی برکتونه د اسمان او د ځمکې. دویشتمه فایده د ایمان په وجه انسان ته ثابت قدمی نصیب کیږي بلکې ملائکې الله رالیږي چې اے زما ملائکو ورشئ تاسو زما د دې مؤمنانو بندګانو قدمونه مضبوط کړئ. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائی و اللہ رب العالمین ملائک راولے گلے پا غزو بدر کی او رب العالمین و تحکمک فثبتوا الذین آمنوا سولقی فی قلوب الذین کفروا الرعب. درشتم فائدہ دادا چھتے دی ایمان پا وجبان دی د قرآن کریم نه دا فائدہ خستلی شي چې قرآن لوستل کیږي او تاکہ ایمان وي نو ایمان به دې زیاتیږي. نو فائدہ د زیادۃ الایمان د قرآن کریم نه د ایمان په بنیاد خستلی شي. قرآن کریم کې الله فرمایي فاما الذین آمنوا فزادتهم ایمانا وهم یستبشرون. ارج هغه کسان دي چې هغوی ایمان راوړی دی نو د هغه ایمان زیاتیږي او یو بل ته زیری ورکوي. بل ځای الله فرمایي و اذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا. په دې مؤمنانو چې کله آیاتونه د الله لوستل کیږي د هغوی ایمان زیاتی او هغوی یو بل ته زیری ورکوي. یستبشرون د ایمان یو بل فائده دا ده چې د مؤمنانو د پاره الله رب العالمین د قدم صدق وعده کړې ده. قدم صدق نه مراد یا جنت دی یا قدم صدق نه مراد اطمینان قلبی دی یا ثابت قدمی ده یا هغه نیک اعمال چې دی مخکې جان لیږلي دي د ځان نه. قرآن کریم کے اللہ فرمائی وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا أَنَّ لَهُمْ قَدَمَ الصِّدْقٍ عِنْدَ رَبِّهِمْ. مومنانو تا خبر ورکا چه دوی دا پارا قدم دا صدق دے پنیز دا رب دا دوئیم. پینزیشتم پائدہ دادا چه دا قرآن کریم پوجا بستا په زړه باندې د ذکر اثر کیږي او د الله په ذکر باندې باندې زړه مطمئن کیږي.
اللہ رب العالمین فرمائے الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ آقسان چی ایمان راوڑ دے و دا غیزرون دا اللہ پا ذکر مانے مضبوط دیم شپگشتم فائدہ دا ایمان پا وجہ باندی اللہ رب العالمین خلق دا توبا ونوار کئی توبا دا پا جنت کی یو وندا چی سل کالا پا دیکی مزل کی سل کالا یا توبان مراد الحیات الطیبہ اللہ رب العالمین فرمائی الذین آمنوا وعملوا الصالحات توب لهم آکسان چی ایمان راوڑ دے انکا مالک دے گوی دا پارا توبا دا ویشتم فائدہ دی ایمان پا وجبان انسان دی قیامت پا سوال و جواب کی دی عزاد قبر پا سوال و جواب کی و تثابت قدمی رازی کلچی انسان سر ایمان موجود وی نو دی قبر نکیر و منکر جراشی اللہ باستاز رو مضبوط ای قرآن کریم کے اللہ فرمائے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ اللہ رب العالمین ثابت قدمی ورکی مومنان تپ قول ثابت مانے پا دنیا و آخرت حدیث دا برائے ابن عازب کے رازی چید دین مراد عذاب قبر کی ثابت قدمی دا اتشتم فائدہ دا ایمان پا وجہ باندے دا شیطان دا سلطنت و حکومت نا انسان بچ کی گئیم قرآن کریم کے اللہ فرمائے انہو لیس لہو سلطان علی الذین آمنون نہشتم فائدہ دا قرآن کریم پا وجہ باندے دا اللہ سر دوستی قائمی گی دا بندگان او پزرنو کی دی من او محبت قائمی گی رب العالمین قرآن عظیم الشان کے فرمائی اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدَّا آغا کسان چی ایمان راوڑ دے و نیکا مالک ردی اللہ بددوی دا پارا صفت دا ودور کی یعنی دعا مبندگان و پزرون کی بددوی سر محبت وی دیشتم فائدہ دی ایمان پا وجہ اللہ دی بندگان و دفاع کی قرآن کا اللہ خبر ورکردہ ان اللہ یدافع عن الذین آمنون یو بلا فائدہ دادا چی ملائک بدل مغفرت غاڑی قرآن کریم کے اللہ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا جو بلا فائدہ دادا چل اللہ رب العالمین بدن اسرت کی اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا اللہ وَيَمَّنْغَا دَخْبَلُ رَسُلَانُ وَنَسْرَتْكَ وَالَّذِينَ آمَنُوا جو بلا فائدہ دادا چل اللہ رب العالمین بستا اعمال قبلی دعا گانے بدے قبلی قرآن کریم کے اللہ فرمائے وَيَسْتَجِيبُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ دیو بل فائدہ دادا چدا ٹولی ورو دوستین ختمی گی خود ایمان پا بنیاد چکم دوستی دا اغب باقی پاتی کی گی نو ایمان سبب دے دا بقا دا اخوت ایمانی قرآن کریم کے اللہ فرمائی الاخلاؤ بعضهم لبعض عدون الا المتقین الذین آمنوا بی آیاتنا دا خالص دوستان بدا قیامت بورز دا یوبل دشمن آنوی صرف متقیان بنے متقیان سوک دے الذین آمنوا
یو بل فائده د ایمان دادا چې الله رب العالمین بستا مولا شي. مولا معنی د ناصر او حافظ. الله به دې نصرت کوي او الله به دې حفاظت کوي. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائی ذالک بأن اللہ مولا الذین آمنوا دے ایمان پا وجبان انسان مرتبی دے صدیقیت ترسیگی. قرآن کریم کے اللہ فرمائی الذین آمنوا باللہ ورسولہ اولائک هم الصدیقون ایمان پا وجب اللہ دو چندہ رحمت درکی. یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولکم یؤتکم کفلین من رحمته ویجعل لکم نورا. ایمان پا وجبان انسان رفعت و بلندی ممی. قرآن کریم کہ اللہ ویرفع اللہ الذین آمنوا منکم. قرآن کریم پا وجبان دی ایمان پا وجبان انسان دا تورتمون نرنا توزی. اللہ ویلی یخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات لنور. ایمان پا وجبان انسان دا قیمت دا شرمندگی نبچ کی گی. اللہ فرمائی یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا. ایمان پا وجبانی دا انسان زڑت ہدایت کی گئے. ومن یؤمن باللہ یهد قلبہ. ایمان پا وجبانی دا انسان حیات طیب نصیب کی گئی. قرآن کے اللہ فرمائے امن عمل صالحا من ذکرن و انثا وهو مؤمن فلنحینه حیاتا طیبا فَلَنُحِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا. دا خو یو سو فائده وی دا ایمان. دی ایمان دا پارا و دا تقوا دا پارا سلسل فائده. شیخ الاسلام ابو محمد امین اللہ البشاوری حفظه اللہ فالفوائد کے جمع کردی سلسل فائده. من خود آگے نیو سنمون ذکر کرا. رضلت اللہ رب العالمین فرمایا الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ متقیان حق کسان دی چاگی ایمان لری پا غیب و باندی. دولن صفت دی يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. غیب نمراد سشدن يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ نمراد دی بِما غَابَ عَنَّا آغا سچ زمانگ نغائب دیو منگے نوینوں سشے دی. اللہ رب العالمین منگ لیدلے ندے. جنت مولیدلے ندے. ملائک مولیدلے ندے. جہنم مولیدلے ندے. پدی بیمان روڑیم دغا وجد چی ابو العالیہ و قتاد رحمہ و ملاوی یؤمنون بالغیب مانا باللہ وملائکته والجنة والنار. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائے بالغیب نمراد سشدے ہوئی بما جاء من اللہ اغسمانے غی وحیمانے چید اللہ رب العالمین دا طرف نراغ لدن دا علم الغیب دے اخو غیبی علم دے اللہ اقبل نبی تور کرے. الغیب پبارک شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمائی ویدی مسئلہ کے دا علموں اختلاف دے
آیا د غیب اطلاق پا اللہ رب العالمین مانے کی گی او کنے کی گی ذکر بعض خلق و تدا اشتباہ شوی دا چا اللہ رب العالمین خو حاضر دے سوک چا غائب ویغا خو منگ نوینی اللہ خو منگ پا ہر لحظہ کی وینی وزاگوی دا خیال راگر دے چا پا اللہ رب العالمین مانے با دا غیب اطلاق جائز نہیں باز وای چې نامنګ الله نوینو نو په دې بنیاد باندې په الله رب العالمین باندې غیب اطلاق جائز دی. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هغه د دې دوانو اقوالو ترما بین محاکمه کوي فیصله کوي وای قول فیصل په دې باب کې دا دی چه دا غیب دو اطلاق دی یو غیب دیتا وی الَّذِي غَابَ عَنَّا فَلَا نَرَاهُ اغا سوک چه زمانگ نا غائب دی و منگ ای نوینو نو پا دی مانا بانی دا غیب اطلاق پا اللہ بانی کی گی ولی ذکر اللہ رب العالمین منگ نوینو دویم اطلاق دا غیب دیتا وی الَّذِي غَابَ عَنَّا فَلَا يَرَانَا اغا سوک چه زمانگ نغائب دیو منگ نوینینو پا دی اطلاق دا غیب اطلاق پا اللہ نکیم وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَپُرَا پُرَا پَا بَنْدِكَي دَمَانْزَا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ او زنی داغی مالونو نچه منگ دوی تور کڑی دی خرچ کئی پلار دالله کے ویقیمون الصلاة دا دا متقیانو دویم صفت دی اولنی صفت دا متقیانو دا دی چاگو ایمان لری پغیبو دویم صفت دا متقیانو داده چیو قیمون الصلاة پورا پورا پابندی دا مانزا کئی دلتا وسی اشکال رازی اگا داده چی اقامت الصلاة و یو عمل صالح ده او مخی منگوی لچی عمال صالح پا ایمان کے داخل دی لو دلته وسنګ دا عمل صالح چاغه ایمان عمل صالح چاغه اقامت الصلاه دې دای څنګه تب کو په ایمان باندې او ایمان د دې نمخ خراوړو جواب داده دې کی اشاره دا چې هر منزل ته معتبر نه دی بلکه هغه منصب الله ته معتبر وی چې ایمان پاغه باندې باعث وی ځکه ایمان شرط د پاره د اعمال د قبولیت د اعمال صالحه ته وجنه قران کریم کې تاسو ګورئ چې اعمال صالحین اول ایمان راځي لکه الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لذيك بإشارة دي خبرت چه الله رب العالمين تج معتبر دي الله رب العالمين تج معتبر إيمان دي نو آغا عمل صالح دي أغا عمل صالح چه إيمان بكي إيمان ولا شرط دي پدې بنیاد باندې اعمال اقامت الصلاة رستو د ایمان نه راوړو دویم موږ دا خبره ذکر کړې و چې کله ناکله ذکر د خاص پس د عام نه کیږي او ذکر د جز پس د کل نه کیږي دې کې به د خاص مقام او مرتبه او شرف ته اشاره ای چونکه اقامت الصلاة ډیر زیات فائدې لري رستو به بیان کو د الله ففضل سرا نو په دې بنیاد باندې
ایمان عمل صالح اقامت الصلاة عادب کف ایمان جدید وجن چه اقامت الصلاة مقام و مرتبه و منزلت زیادو فدی بنیاد مان عطف شو درم پرند دا خبر منگلگ مخیوکڑا چاہتب مغایرت بالکلی نغواڑی کل عطب دا خاص پا مانی کی گی لکمن کان عدوان للہ و ملائکتی و جبریل و میکال و اذ اخذنا من النبیین میساقهم منکا ومنك ومن نوح قرأ مكي النبيين ذكر شو تا پنزا انبياهم پائے كي داخل خزان لے ذكر كل عطف دا يوم مباين ببل مباين كي لك خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور السماوات مباين دے دار الصرا عطف شوئے ظلمات والنور كل عطف دا جز بكل كي گئے وبالعكس يقيمون الصلاة دي تا تاس وسمتا وجه شئ گورا دسي ونويل چه يفعلون الصلاة یا يصلون ونويل بلکه يقيمون الصلاة منز قائمي منز ودري ذكر دير خر خلق منز كي خم لا ماتا ماتا كي قسم زري زري كي در دیر و منز دی که با دلیل وی با دی خبرا چه منز چه اللہ قبلی گراغا منز قبلی چه اغا پٹول و شرائط و ارکان و آداب و بانی برابر وی دیر کرت یو انسان منز که یو اللہ دی منز گزار تا دا منز پا وجه خیری کئی اگو ری تاسو کن فویل للمصلین اللہ و ایدغی منزگزار لپارد حلاکت و تبائی اللذین هم عن صلاتهم ساہون منز بکیو اللہ فرمائی دا دا منافق منز دے دا بیخی دا مومن منز دینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تلک صلاة المنافق یترقب الشمس حتی اذا کانت الشمس بین قرنی الشیطان قام فنقر اربعا ولا يذكرون الله الا قليلا واذا خد منافق منزج ده انتظار کئی تردی چی المرد شیطان ده سر دوارو طرفونو ترمابین پا غیاب شی تپاسی کی سلور ٹونگی ویو اللہ بکی نیا دای مگر لگ تخو ایده منافق منزده گورا منز کئی واللہ ایده منافق منزده پتا ولگی دل چه منز چه اللہ رب العالمین قبلی دا اغا منز قبلی چه آغی کی قیام وی اقامت وی ودر ولدی منز ملاد ولما تکڑی نی یقیمون الصلاة عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائی و اقامت الصلاة ستا وی وی یقیم الصلاة بفروزها چکم سیزونا پا منز کے فرض دی دا فرائض و سرائی قائم ای پتاو لگے دل چھے اقامت الصلاة دیتا وی چھے سڑے پا مانز کے دا مانز پرائض آدھا کی ضحاق رحمہ اللہ فرمائی ویقیمون الصلاة السمانة اتمام الرکوع والسجود اقامت و صلاة دیتا ہوئی چی دا غیر رکو او سجد چی دے سی سیوشی قطادہ رحمہ اللہ ننقل دے و اقامت و صلاة ستا ہوئی المحافظت علی مواقیتها دا منز دا وقت لحاظ ساتا لہو دا غیر حفاظت کول دیتا ہوئی لکی دلشی اقامت و صلاة بعضی مفسرینو چھ دے دے اقامت الصلاة جامع تفسیر کرے دے دا ذہن کے ولی کئی زان سرا و اقامت الصلاة ستا و اداء الصلاة بواجباتها و سننها و آدابها مع خشوعها فی مواقیتها
آداء الصلاة بواجباتها وسننها وأركانها وآدابها مع خشوعها في مواقيتها. منز کی او څو شیزونه لحاظ وساتي. اول د منز ارکان دي، دویم د منز واجبات دي، دریم د منز سنن او آداب دي، سلورم په مانزه کې خوشو، پنځم په مانزه کې چده په خپل وقت سره ادا کول وقت سره. دا چې دې ادا کړو نو تا د منز پوره پوره اقامت وکړو. دا چې دې نه دې ادا کړی منز دې پوره پوره اقامت د مانځه دې نه دې کړی. خلاصه خبره ذهن کې کینوئ. قرآن القرآن یفسر بعضه بعضا. بعض قرآن د بعض تفسیر کوي. اقامت الصلاة کے خپل قرآن کریم تفسیر کرنے چھپا مانزے کے دے کارون لحاظ و ساتھائی دق اقامت الصلاة دے. اول نئی خبر دا مانزے دا وقت لحاظ قرآن ضروری کرنے دے وقت. اگے وقت تا دا اللہ نبی دا منافق منزوئی چھے لمر دا شیطان دا دوار سر د دوانو طرفونو تر ما بین پړو بيدو شو ته پاسه کې سلور ټنګي وې. الله پکې نه یادې مگر لګ دیتا. نبی صلی الله علیه وسلم د منافق منځوي دی وجنه قران کریم کې الله مونږ ته د وقت اهتمام ذکر کړی دی چې د وقت لحاظ وکړي. لکه سورة البقره کې الله فرمایي 238 کې د وقت د اهتمام په باره کې. سورة البقره 238 سورة البقره 238 حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. تاسو پابندی کوئی پٹولو منزنو مانے خاص کر منزو حرام. قومو للہ قانتین او ادرگ اللہ رب العالمین تا عجزی کونکی. اگر دلتے دمونز دا اوقات و حفاظت دغرنگی سورة النساء کے اللہ رب العالمین ذکر کی. التا دمونز دا اوقات تو تذکر کی. سورة النساء چی دمونز دا اوقات یو سل دری آیت دے. سورة النساء 103 فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا. كَلَاچِ ادا کتا سمان زل هرنو یاد او الله په ولاړ او په ناست باندې. وعلى جنوبكم فاقبلوا الخنبان فإذا اطماننتم پس کله چې تاسو مطمئن یې فاقیموا الصلاة پر پر پابند مانځه کوي. ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. يقينا منسجد اغا پرد قرشد پا مؤمنانو باني پا خپل وقت سرام. نو پتا ولگی دلا چه قرآن منگتا دمانزه دا وقت اهمیت ذکر کئی. چه وقت اغا دیر ضروری دی. چه دا وقت لحاظ دی ونسا تا گویا که چه تا منز نده کڑی. دغرنگ سورت روم شپاڑا سپنز واللسم نمبر آیت التا منگتا دا منز دا وقت اهمیت را قی. سورت روم واللسم واتاللسم التا اللہ فرمائی فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ
پس پاکی دا اللہ رب العالمین لنا پاگا وقت کی چی تاسو بیگا کوئی او تاسو سبا کوئی وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَدَدِ اللَّهَ دَفَارَ حَمْدُنَ دِي پَاسْمَانُنُ كَي وَبَزْمَكَ كِي وَعَشِيًّا وَحِينَ تُزْهِرُونَ او پو وقت بھی گئی کے وکل چتا سغر مکوئی لذی کی پینزوانا وقتو نے ذکر دی تصبحون وقت دا سباب تمسون کی دا ما خام و ما سختن منس عشی کی دا ما زگر و ما سپخی من زوال لروس تو ټیم ته عاشی وی دا ټول 15 واړه منځونه دې کې داخل شو نو ولنې خبره اقامت الصلاه کې څه شو د منز د وقت اهتمام داسې سورته هود یو سل څوار لس کې سورته اسراء اتا او یا کې سورته طه یو سل دیرش کې دویمه ضروری خبره په اقامت الصلاه کې طهارت دې چې چا په اودس منځو کې چې د بیا اودسۍ وړو کې بیا اودسۍ لوی بیا اودسۍ نه پاکو نو د مونځ اقامت وکړو او چې دا یې نه وکړی نو مونځ اقامت د نه دی کړی الله رب العالمین دویم موږ ته د طهارت تذکره کوي راوړوئ تاسو سورة المائده شپږم نمبر آیت هلته الله رب العالمین د طهارت تذکره کوي چې د مونځ د اقامت دپاره شرط طهارت دی سورة المائده شپږم نمبر آیت یا ایها الذین آمنوا ای د ایمان والاو اذا قمتم الى الصلاه کله چې تاسو پاڅېد لمانځه ته فاغسلوا وجوهکم وینځئ تاسو خپل مخونه و ایدیکم او لاسونه خپل الی المرافق تر څنګلو پورې وامسحوا بروسکم او سمسح وکئ په خپلو سرونو و ارجلکم الی الکعبین وینځئ خپې خپلې ترګېټو پورې و ان کنتم جنبا فطهروا او که چرته تاسو جنبانې نو ځان ښه پاک کئ په غسل کولو د مونږ د قیام د پاره دویم ضروری خبره هغه طهارت دی چې سړی د وړو کې او د لوی بیا او د سینې پاکي دریم سیز د مانزه د پاره هغه قیام دی سورۃ البقره 238 کې الله ذکر کوي مخکې مراړه وره حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين ودرگ الله تا قنوت عاجزی کون کنو دویت دریم ضروری خبر دا اقامت الصلاة دا پار قیام دے سلورم او پنزم چه دے رکو او سجده دا دا رکو او سجده چه دے دا چه چا پا منز که و که منزی قائم که چه دای پا که و نکه نو داغه انسان منز قائم نشو اغا منز نده کرده چه دای پکی نده کرده قرآن کریم که اللہ دام ذکر کرده ده سورة الحج که اللہ رب العالمین ذکر کئی و او یایم نمبر آیت کئی سورة الحج و او یا کی یا ایوها الذین آمنوا اے دیمان والاو ارکعو واسجدو تاسرکو وکی یا ایوہ الذین آمنوا ارکعو واسجدو وعبدو ربکم وفعلوا الخیر لعلکم تفلحون اے دیمان والاو رکو وکی وسجد وکی لدا دریم ضروری خبر ادا پینزم شپغم چې دغه قراءت ده لکه سورۃ مزمل سلورم او شلم آیات کې الله قراءت ذکر کړی ده فقر او ما تيسر من القران اوم سورۃ مزمل سلورم او شلم اوم چې دغه خشوع ده خشوع چې دا خشوع په مانزه کې وی نو دی انسان منز قائم کرده ده چه پا مانزه که خشوع نی نو منز قائم کرده نده دی منز نده قائم کرده الله رب العالمین فرمائی دا پا سورت مؤمنون اولنی آیت ده سورت المؤمنون دویم نمبر آیت
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. چه خشوعی په مانځه کې نه وه مونځ قایم نه دی. یا وقومو لله قانتین، الله رب العالمین فرمایي خشوع کوونکي په مانځه کې ودرېږي. دغرنګي اتم سیز چې د مونځ د اقامت دپاره ضروري شرط دی هغه قنوت دی. هلته به معنی ذکر کړو، لس معناګانې دي د قنوت. سورة البقرة 27 درش کې الله ذکر کوي وقوموا لله قانتين. نهم شرط د اقیم الصلاة د پاره محافظت دی چې سړی به حفاظت کوي. ګوره دې سورة البقرة 27 درش کې ذکر دی حافظوا على الصلوات. لسم شرط چې دی هغه دوام دی، لکه سورة المعارج درشتم نمبر آیت کې چې ذکر دی چې مؤمنان هغه کسان دي چې هم علی صلواتهم دائمون، همیشګیری وکړ. او یو لسم شرط اخلاص دی، لکه سورة انعام یو سل دوشپیته کې ذکر دی. نو د یولسو شرطونو باندې سنبال مونځ چې دی هغې مونځ ته اقامۃ الصلاۃ وای، چې نه یې بس هسې دې ادا کو ځان دې ته اخلاص کو. بې کله چې یو انسان د مونځ په دې یولسو شرطونو باندې پابندي وکړي، دې مونځ کې بیا ډېرې فائدې دي. قرآن هم ذکر کړی دی او احادیث هم. د قرآن په درس کې به ذکر کو د الله په فضل او توفیق سره او سنا صداغی معلومات او داغی علم. علا سبیل المثال به یو څو داغی نه ذکر کو. اولنی فائده دا ده چې اقامۃ الصلاۃ دا د تقوا د پاره شرط دی. تو قرآن کریم کې لا یهدل للمتقین او بیا داغی په باره کې راوړي الذین یقیمون الصلاۃ. انسان چرې متقی نشي جوړېدلې تر دې پورې چې هغه اقامۃ الصلاۃ په پابندۍ سره ونه کړي. دویمه فائده د مانځه د پاره دا ده چې د دې په وجه باندې اجر عظیم حاصلېږي. اجر عظیم، قرآن کریم سورة البقرة 200 کې الله دا ذکر کوي. دریمه فائده دا ده چې معیت الهی د دې په وجه حاصلېږي. رب العالمین دا هغه چا ملګری دی چې مونځ قائموي. قرآن کې الله وایي انی معکم لئن اقمتم الصلاة واتیتم الزکاة وآمنتم برسلی انی معکم زستاسو سرم الگریم خلین اقمتم الصلاة کمونزم پابندی سروکو. سورة المائدہ 12 نمبر سلورم فائدہ دا دا چی مستحق دا معیت دا اللہ پی سڑے گرزی. سورة المائدہ 55 فینزم فائده دا دا اصلاح دا مانزه پا وجه رازی. سورة العراف یو سل اویا کی ذکر دے. شپگم فائده دا دا بشارت پا مغفرت او پا رفع و درجات اغد دا پا وجه با مانزه پا وجه رازی. سورة الانفال دریم نمبر آیت اوما فائده دا دا اخوت دا دین، دینی اخوت او بچواله دا بدن او دا مال دام دا مانزه پا وجبان رازی. لگه سورة التوبه 15 آیات او یو لسم آیات
اتما فائده دا د چې ګناهونه د مانځه په وجه باندې الله رجی. سورة هود یو سل څوارلسم نمبر آیت. نهمه فائده دا ده چې حصول د رحمت د مانځه په وجه راځي. لکه سورة نور شپږ پنځوستم نمبر آیت. لسمه فائده دا ده چې د مونځ په وجه انسان د نارواو نه منع کیږي. سورة العنکبوت پنځه څلوېښت کې الله فرمایي ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. یو لسمه فائده دا ده چې دا سبب دے د ذکر الہی. سورة طه څوارلسم آیت کی اقم الصلاة لذکری. دا خو هغه فائدی دی چې قرآن کریم ذکر کړی. دغه رنگ بعض فائدی احادیث ذکر کړی. احادیث کې چې کومه فائدی ذکر دی هغه کې اوله نه فائدہ هغه د تکفیر الذنوب د دې مونږ په وجه باندې ګناهونه معاف کیږي. ګناهونه لکه نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل صحابه کرامو ته فرمایل ارائیتم لو ان نهرا بباب احدکم یغتسل فیه کل یوم خمس مرات هل یبقی ذالک من درنه شیئا. اے زما ملګرو ما ته خبر راکئ چې د یو سړي د کور مخې ته یو نهر وي. تا په دې نهر کې د ورځې پنځه کرتې غسل کوي نو د ده په بدن بس خیرې پاتې شي. صحابه وویل چې دا پنځه کرتې غسل خو د ده د بدن هیڅ خیرې نه پرېږدي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل فکذلک مثل الصلوات الخمس یمحو الله بهن الخطایا. همدغه د پنځو منځونو مثال دی. په دې باندې الله رب العالمین ټول ګناهونه معاف کوي. یو بل روایت کې همداسې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم نا یو صحابی رالے ویل یا رسول الله دلته ما یو زنانه ولیدله زمانه خطایي وشوه لاس مې ولګو ورسره. نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته څه ونه ویل. ویل تا زموږ سره مونځ وکوی الله. ویل د دې په مونځ په وجه باندې الله دا ګناه معاف کړه کنه. الله د نبی نه پوښتنه وشوه چې یا رسول الله دا صرف د ده د پاره خاص او که نه. هغه وفرمایل چې نه دا د ټول امت د پاره د آیت نازل شوی و چې الله رب العالمین فرمایي قرآن کریم کې ان الحسنات یذهبن السیئات. دا نیک اعمال چې دی دا ګناهونه محو کوي نو مونځ غوره نیکي ده. دویمه فائده د مانزه چې احادیثو کې ذکر ده هغه جنت ته داخلېدل د مانزه په وجه. لکه څرنګه چې حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من صلى البردین ادخله الله الجنه. چا چې دوه یخ مونځونه وکړو نو الله رب العالمین به جنت ته داخل کی. دوه یخ مونځونه نه مراد کوم مونځونه دی؟ یو د سحر مونځ دی، یو د مازیګر مونځ دی. د دوو مونځونو پابندۍ کولو انسان جنت ته داخلیږي. دا دویمه فائده شو. دریمه فائده د دې په وجه د انسان درجات وچتیږي.
یوزل نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تو فرمائے لے زما ملگرو الا ادلکم علی ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات زتاسو تدسی اوسی ندر خیم چلا رب العالمین پاغی بانے استاسو گناہونا اوچ خصاسو گناہونا ختم کی اور جائی او استاسو درجات پہ اوچت کی دسی او عبادت ندر خیم علا دلکم علا ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات صحابو تویل ولی ندا اللہ رسول دسی عبادت را ترو خایا بی فرمائی الاسباغ الوضوع علی المکارح وکثرت الخطائی للمساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة مشقت سر سر خیستا و دسکول مساجد و تڈیر قدمنا خستل دیو مانزن رستو دبل مانزن انتظار کول سلورم فائدہ ددی پا وجب آنے دی انسان دی ایمان تحفظ کی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ پر روایت کے دا فائدہ ذکر دا اغا فرمائی من سرہو ان یلق اللہ غدا مسلما من سرہو چالا رچدا خبر خوش آلئی ان یلق اللہ غدا مسلما چسہا سبائد اللہ رب العالمین سرپ حالت دی اسلام کے ملاقاتش فلیحافظ علی ہاولائی الصلوات الخمس پدی پنزو منزنو دی پابندیو کی حیثو ینادا بہن اغزے کے چیازان کی گی یعنی آلتا دی پابندیو کی جماعت مانے دیادا کی نکو رد اللہ روایت کے سراجی من سر رہو ان یلق اللہ عدن غدن مسلما فلیحافظ علی ہاولائی الصلوات الخمس حیث ینادا بہن سوک چدا خوخ گرنی چا سبا مد اللہ سر پا حالت دا اسلام کے ملاقات وشی یعنی زمان دا اسلام تحفظ وشی نو دے دی پا منز باندی پا بندی کئی و پا جماعت مانی دی منز کئی پینزم فائدہ دی منز دا پارا چدا غا دا گناہنو نمنا کول یوزل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا پختن و شوا ولیا رسول اللہ ان فلانا یصلی باللیل و یسرق بالنہار پلانے سڑے دشپی پا منزو نزان سڑے کی او جکل اور شوی غلاگا نے کئی غل دے نبی علیہ السلام فرمائے انہو ستنہاہو صلاتوہو ضرور بد دمونز دلر ددی غلانا من کی پس لگ وقت بعد بے غلا پر خودلا منز پہ انسان کے خاصر پیدا کی قرآن کریم کے اللہ فرمائے ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر منز چدے گا انسان دنا روا او دبی حیاء کارون نمان کی دمونز شپگم فائدہ دا دا چی دا دی پا وجہ انسان دا اللہ پا زیمواری کی داخلی کم یو انسان چی منز کئی دی انسان دا پا رضا اللہ زیمواری دا چی دا غمون و فتون و مصیبتون و مشکلاتون بدے بچکو قرآن کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من صل الصبح فی جماعتن من صل الصبح فهو في ذمة الله فلا تغفر الله في ذمته چاچے دسار منزو کداد اللہ پا ذمہ آرے کی داخل شو
ورد الله په ذمواري کې چرته خیانت ونه کوي فلا تغفر الله في ذمته. وما فائده دا د چې د دې په وجا قیامت کې د انسان د الله دیدار نصیب کیږي رؤیت د رب العالمین. حدیث کے راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اغن پختن اوشو یا رسول اللہ هل نرا ربنا یوم القیامة منگ با قیامت کے اللہ رب العالمین وینو. نبی علیہ السلام فرمائل ان صحابو خیال داو چلا یو ذات دے او منگ خو دیر یو نمونگ چگنی اللہ رب العالمین تا گورو نو ٹھیل برازی ٹھیل منگ تا با تکلیف وی اگو تا دا اللہ رب العالمین پا مخلوقاتو کی مثال ورکا ویلکل چتا سو دی المر تا گوری پتا سو دا دی پا لیدلو کی ٹھیل کا وی ویلنا ال سپگمین چوی نا یو حس وریز نا یو سوار لسم سپگمین نو تا سو تا تا سو دا دا پا لیدلو کی سٹھیل ازدہام رازی یا تاسو تس زرر در رسولی شی وی نا وی چنیشی در رسولی نو انکم سترون ربکم عیانا کما ترون الشمس فی ظهیرا لیس دونها سحاب و کما ترون القمر لیلت البدر لیس دونه سحاب. تاسو با رب العالمین دسی وی نای لکه سرنگ چه تاسو دا سپگمی لمروی نی و ریز نی. بیا یو فرمایل کستاسو دا دوو منزونو پابندی کول ستاسو طاقت کیوی نوی کئی فین استطاعتم اللہ تغلبو علی صلاة قبل طلوع الشمس و قبل غروبها ففعلو. کستاسو دا طاقت کے گی چاہے دو منزنو بانے تاسو پابندیو کے چیو دل مردڑو بے دلو نمخ کے چمازی کر دے یو دل مردڑو بے دلو نمخ کے چاہے دا راقتلو نمخ کے چاہے دا سار منز دے دا دوا منزنی پمارز دا رؤیت کے خاص کڑل تیکی ددی خبر دلیل لے چی سوک دنیا کے دا منز پابندی کئی دا غی انسان و دا اللہ رؤیتم کئی قیامت کی دا رب العالمین رؤیت دا غی بندگانو نصیب کی گی سوک چی پا دنیا کئی دا منز پابندی کئی دا منز یو بلا فائدہ دا دی چی دا دی پا وجا دیرا غٹا گٹا انسان حسلی گٹا گورا دنیا کے چیزا ٹولونا اولنے نمبر مالدار دیا ہویا اول نمبر پینزک کربا ڈالر داغتن داغت سرمایہ دا پینزک کربا ڈالر دا کربونا ڈالر چی ٹول راجم کے دا یو منز قیمت تنرسی گی دا یو منز تغٹ سرمایہ دار چوی دا منز پا وجا زکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیها پینز او یا کرب ڈالر داغت سرمایہ دا خود دا منز گزارنا طول منزو نا پریدا دا سار دو رکعت سنت چی دے وکڑت داغی نغٹ سرمایہ داری زلد اللہ رب العالمین فوڑان دی رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیها دا سار دو رکات من دا دنیا او سچ پا دنیا کی دی داغی طولونا بہتر دیم رکات الفجر نور منزونا خلا پریدا نہم فائدہ دا دا چید دی منز پواجا دا انسان بہترین بہترین بنگلی پا نصیب کیم بہترین بنگلی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا جنت دا بنگلو تذکرہ کی فرمائن فی الجنت لغرفا یرا ظاہرها من باطنها و باطنها من ظاہرها جنت کی دس شفا پی بنگلی دی چی داغی بہر طرف دا داخل نخکارے و داخل دا بہرنا. صحابہ کرام عرضو کلی من یا رسول اللہ
دا چا دا پار دی اغو فرمائل لمن اطاب الطعام اطاب الكلام و اطعم الطعام و ادام الصيام و صلى بالليل والناس نيام. سلور صفات چې کوم انسان کراشي سلور صفات هغه له جنت دغه بنگلې دي. یو صفت دار چې دی با خوږې خوږې نرمې نرمې خبرې وکړي، کنزلې به نه کوي، سپک سپورې خبرې به نه کوي، پوچ رد به نه وایي. دویم د الله د رضا دپاره به خلکو ته طعام ورکوي، شوم به نه وي، بخیل به نه وي. دریم د الله د رضا دپاره به روجي نیسي. څلورم دا دی چې په داسې وخت کې به مونځ کوي چې خلک ودی. وصلى بالليل والناس نيام. دارنګ د مونځ لپاره یو لسما فائدہ ده، د مونځ په وجه انسان شریف انسان جوړیږي. نبی صلی الله علیه وسلم ته الله جبرئیل علیہ السلام را لېږلو. جبرئیل علیہ الصلات والسلام ته فرمایل وعلم ان شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. خبردار د مؤمن شرف چې دغه قيام الليل دی او دغه عزت دا دی چې د بندگان او مخلوقات او نزان مستغنی وګڼي. وګوره شرف المؤمن قيامه بالليل، شرف مومن ته په دې مونځ حاصلېږي. دولسمه فائده د دې مونځ په وجه باندې انسان ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرتوب په جنت کې حاصلېږي. جلیل القدر صحابي ربيع بن كعب الاسلمي رضی الله عنه د بد ورځې د الله د نبی خدمت کو. یو ځل ځان سره ویل چې لکه د شپې سکی چې بار کور ته ځي، نه د کور والا شته، ښځه شته، نه څه زندګي شته، بس مسجد نبوي کې پرېوځه، د الله د نبي د شپې خدمت هم کوه. نو یو ځل د الله نبي دپاره د شپې د تهجد اوبه تیارې کړې. نبي صلی الله علیه وسلم عادت بداو چې چا به ورسره احسان وکړه هغې له به یې د احسان بدله برور کوله. هغه دې ربیعه ته وویل چې ربیعه ته زمانه یوه مطالبه وکړه، زه به د الله نه وغواړم، الله به راکړي. نو یو ځل یې ویل، نو دې ربیعه ورته وویل زه به سوچ وکړم. سوچ یې وکړه. یو ځل یې ویل چې ربیعه مسکینې مال دې نشته، د مال مطالبه ته وکړه. کور دې نشته، د کور مطالبه ته وکړه. بیبي نشته، د بیبي مطالبه وکړه. بے ویلم مڑا ورکو دا ټول سم پانی دنیا سره تعلق لري، ابدی نعمت مطالبت کو. بل اسالک مرافقتک فی الجنه، دا سوال نه کوم چې په جنت کې مستا ملګری شم لکه دلته دنیا کې چیم. اغه او ته ویل چې ربیع دا خو ډیره غټه خبره دا، وا غیر ذالک بل مطالبه وکا. اغه ته ویل هو ذاک نه مطالبه مم دقه ده. ویل ښه چې کله دا ده، نو فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، زه به د الله رب العالمین نه غواړم او ته ډیرې سجدې کوه، نو دغې مقصد ته به ورسېږو. دی به یې خپله واقعه ذکر کوي. وایي ډېر نیک انسان و، طالب العلم، او د طالب العلم د پاره داسې زندگی په کار ده. دی وایي د الله د نبی خدمت به مې کو. ویل بیا وروسته داسې چلو شه چې زموږ دنیا په موږ پراخه شوه. دا دنیا سړی د الله د دین نه غافل کوي. داسې نه چې دنیا یو نعمت دی، د نعمتونو نه، خو هر نعمت هر ګل سره ازغي وي. نو د دې نقصان دا دی چې سړی د الله د دین نه غافل کوي. وایي بیا زموږ دنیا شوه، د دنیا زیب و زینت هم ډیر شو. نو زما او د ابوبکر صدیق رضی الله عنه ځمکه نږدې وه، د قجوري په یو خبره باندې بحث رالی. ایسته ابوبکر صدیق
زما ته یو بد خبره د خل نو وتلا یو سپک کنزلا یا د زجر او درټنی خبره زکه هر مؤمن نسنا سو ګنا کی کل بنی آدم خطا خو به غور مؤمن هغه دی چې هغه ته د صفائی کوشش وکړي چې لکه ما نه خدا نقصان وشو اوس به دا څنګه صفا کم بیته نو ابوبکر دې ربیع بن کعب الاسلمی ته وویل ویل ما ته بیته کنزل وکا چې دا قصاص دې په دنیا کې خلاص شي او آخرت ته مې څه شی پاتې نه شي هغه ورته وویل چې نه امیر ته د مسلمانانو مشر او سپین ګیری او مشر سړی زه څنګه کنزلې وکړم ابوبکر باندې باعث دا و چې دا به په قیامت کې به زمانه د دې مطالبه کوي قیامت کې زه چاله بدلې نشم ورکولی نو دنیا کې د خپلې بدلې واخلي ویل زه د الله نبی ته مزم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته درخواست کوم او د هغه نه مطالبه کوم چې دا دې وکړي په دې وخت کې هغه را روان شو د ربیعه قوم چې خبر شو چې ابوبکر ربیعه ته کنزل هم وکړل او اوس ځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نو په دې وخت کې د ربیعه قوم د ربیعه په ملاتړ کې ربیعه سره روان شو چې دا په څه شي کې د الله رسول ته فیصله وړي ربیعه چې وکتل چې زما قوم زما پسې را روان دی خپل قوم ته وایي خلکو تاسو پوهیږئ چې دا څوک دی دا د الله د نبی د غار ملګری دی د مسلمانانو مشر دی د الله د نبی ته محبوب شخصیت دی داسې نه چې تاسو زما په تایید کې ما پسې را روان استئ او د دې د وجې نه ابوبکر غوسه ش او د ابوبکر د وجې نه د الله نبی غوسه ش او د هغې د وجې نه الله غوسه شي او زما د دنیا او د آخرت تباہی وشی زی واپس شی وی مونږ چې کله د الله نبی ته ورسېدلو ابو بکر د خبرې نه مخکې ما ته وایي ربیعه څه چل دی ما ورته دا واقعه بیان کړه چې داسې بس مباحثه راته ما ته کنزل وکړئ اوس ما ته وایي چې ما نه ما ته بېرته کنزل وکړه چې دنیا کې دې بدله پوره شي آخرت ته پاتې نه شي او زه ورته وایم چې نه نبی علیه السلام راته وویل چې او داسې ورته ووایه چې یغفر الله لک یا ابابکر ابو بکر الله تا ته معافي وکړي تو ته معافي وکړه کنزلو ته ضرورت نشته د مونځ یو بله فایده دا ده چې د دې په وجه باندې د انسان هغه نایاب حاجتونه پوره کیږي چې څومره غټ حاجت دې دی که نه نو مانځه باندې ودرېږه د مونځ په وجه به دې حاجت پوره شي تر دې پورې چې دغه وجه ده چې مخکنو انبیاو او مخکنو مؤمنانو صالحینو طریقه دا وه کانو اذا اهمهم امر فزعوا الى الصلاه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې هم داسې راځي چې یو خبرې به غمجن که تشویش کې واچو هغه به مونځ طرف ته جلتي کوله مشهور روایت دی چې ابراهیم علیه السلام چې کله هجرت کو په دې مصر چراله په دې مصر کې یو بادشاه او دغه عادت دا و چې د چا سره به زنانه وه او دغه خور به وڅه به ورته نه ویل او چې ښځه به ویت هغه به ته یې اخیستله او دا بی بی ساره چې وه دا ډېره حسینه وه او د دې نیکۍ او د دې عباداتو یو نور هم وي د انسان په مخ باندې نو دې ظالم بادشاه ته دا خبر ورکړه چې دلته ډېره حسینه زنانه راغلې ده ابراهیم علیه السلام دا توریه وکړه چې په مخ د ځمکه یو زه مسلمان یو ته مسلمان ته زما اسلامي خور یې ورته ووایه چې خور ورور مې دی او ما زه به ورته وایم خور مې ده خو بیا هم الله رب العالمین چې څه مقدر کړي او مشکل هغه انسان ته راځي نو په دې وخت کې بیا هم د ظالم بادشاه د ساره رضی الله عنها د بیزتی اراده وکړه ساره رضی الله عنها او د سوکو مونز وکړه ظالم بادشاه شکل دته اراده وکړه ایس اور باندې او چپر آلا انا ری شروع کله ک پیریان چپسړی راشه لته والے په دې وخت کې
هغه چې ده ساره رضی الله تعالی عنها الله نه دعا وکړل چې الله قداشه اوس مړ شي به دا پوجان ما نه پریدي چې دا تا مړ کو الله دا حالت تی بچ لری کی هغه نه دغه چپه لاړه چې لاړه بې اراده وکړه بې بې چپه لاړه بے سار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ ارادہ دعا وکڑا دا کیفیت چی تلی ریشو نخپلو پوجین تیویل تازو خمال شیطان راوستی دا دلی کئی او حاجر بی بی دلیر حیبت دو جن حاجر بی بی ورلا پا خدمت کر کر زید آب استاسو خدمت کر زماد از مکن تاسو زی و زی گورا سمر سخ مشکل پر آلے خود منز پا وجہ باندی اللہ رب العالمین دا مشکل ختم جوریچ پا نم باندی یو نیک انسانو په بنی اسرائیلو کې یو ځلی وته مور آواز وکړه چې جوریچ او دا په مانځه ولاړو نو دې خپل زړه کې ویل چې اللهم الصلاتي و امي یا لته مور دا دلته مونځ یو څه وکم بیا وته آواز وکړه د مور بیا آواز وکړه چې جوریچ د بیا ویل اللهم الصلاتي و امي ترېم کړتي د مور د خلنه وته خیری وتلی ویل جوریجا ته دې مړ نشې مګر د بدکارو زنانو مخ ته دې ته وګورې یا زمونږ استاد د پښتو په اصطلاح وشرمېږي په بني اسرائیلو کې بني اسرائیلو ویل دا جوری ډېر نیک انسان دی دا هېڅوک د عبادت نه نشي محروم کولی دې وخت کې یوه بدکاره زنانه وه هغه ویل دا کار به زه وکم لاړ د جوریج نه د بدکارۍ مطالبه وکړه خو نیک انسانو نو دا لاړ هغه پناه وغوښتله په الله باندې او دا لاړه یو شپنکي سره یې بدکاري وکړه واپس چې راغله ډېر وخت وشو د دې بدکارۍ نه ماشوم پیدا شو نو خلکو ته ویل تاسو ویل جوریج ګناه نه کوي او دا بدکاري هغه کړې ده خلکو به تپوسه د خلکو کې خو تحقیق ماده نه جوریج راونی او عبادت خانه ول ړنګ ونګ کړه وی وو جوریج وی لز تاسو ولې والم بل تاسو هم ته سي بزرګ ماري پکړ دې او د سي کار دې کړ دې هغه او د سو کو مونږ یو کول د الک تاسو مال راوړې چرا یو نه په دې خېټه دې سی ویل پلاني او وای پلار دې څوک دې هغه ویل پلانش پنکې می پلار دې خلکو خو چې د جوریج دا کرامت نورم ولید ویل چې اوس بستا عبادت خانه موږ په سرو زرو جوړو ویل نه سرو زرو نه تیر شئ په همدا خټو ګټو نه جوړه کوي ما ته مې مور خیرې کړې وې هغې د مور خیرو زه والیم نو تاسو وګورئ جوریج باندې څومره غټه بدنامه ولګېدله او دا حاجت چې دی الله د مونځ په وجه باندې ولختم صحیحه کې شیخ الباني رحمه الله یو روایت نقل کړی دی چې بني اسرائیلو یو ډله مقبرستان ته راووتله خپل مابین کې ویل کوم یو دوه رکعت منځو کو دعا او غوړ د الله نو د قبر نه راته الله سوک راوخه جاي راوچت کی نو موږ با ته د مرګ حالت بیان کی شاید چې د بنی اسرائیل په دې ډله کې عیسی علی السلام او موسی کده دغه معجزه ومړي ژوند کول دوه رکعت منځو کو او دعا یې غوښته چې الله د دې قبر نه راته انسان راوچت کچ مونږ ته د دې قبر حالت ذکر کی الله ته یو انسان را پاس او چې د دې په دې تندید سجدي علامه مو نیک انسانو هغه ته ویل فمنذ مئه سنه مت وما سکنت عني حراره الموت سل کاله مخکې زه مړ شوی یم او د مرګ هغه تبه په ما باندې وسم ده هغه د مرګ د الق تریخواله زما وسم ده تاسو د الله نه وغواړئ چې دا حالت زمانه لري کي نو ګوره دومره غټ حاجت د بنی اسرائیلو دی جماعت ته د مانځه په وجه شه یقیني چې د مونځ دروازه په چا راکولو شو مونځ سره شوق شه کنه په مخ د ځمکه به د حاجت پاتې نه شي خو زموږ مونځونو کې نقصان دی مونږ سوچونه دي فکرونه دي او جلتي ده په مانځه کې او اخوا دې خوا خبرې دي قصې مونځ موږ ادا کړو نو هیڅ مقصد به پاتې نه شي رب العالمین دی منګ او تاسو سی منځ گزار بندگان جوړ کی الله دې بيد عمل کول توفیق را او تاسو یو درخواست دی اولنې خبره خدا دا چې د کوم ملګرو داخله شوی نه هغه ضرور پاره مون تاسو ناظم صاحب نواخ له ډک دویم دا چې ناراستی په درسونو کې په ټولو عبادتاتو کې دا د مؤمنانو صفت نه دی قران کریم کې الله رب العالمین فرمایي چې
د کافرانو د منافقانو صفت دا دی چې کله مانځه ته راځي نو سس پس راځي او جهاد ته ځي و ان منهم لمن ليبطئن نو ټیم باندې راځي ځکه مونږ د ډېر لرې نه راورسېږو تاسو هلته نږدې ملګري دي که مدرسه کې دی رسې او دا نه ایسته رارسېدل دا سړی سخت خفه کوي تفرین وروسته هم په ټیم راځي د ټیم پابندي وکړي سبحان